اتلس کلن رولا د افغانستان د بغلان ولایت اصلي اوسیدونکی دی. له تیرو اتو کلونو راهیسې د پېښور په کارخانو بازار کې د لوی اختر په ورځو کې د قربانۍ څاروي پلوري. روحلا وایي په دغه بازار کې تر 60% ډېر څاروي له افغانستان نه راځي، خو په تیرو څو کلونو کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ سوداګریزه پالیسۍ سخته شوې چې له امله پر سوداګرۍ منفي اغېز کړی دی. بارډر چې کولاوي مال په آزاده توګه سر راځي، خرچه پکې کم راځي او مال ډیر راځي. لکه ډیر نکالیږي نو هغه سره بیا ریټونه لږ ورځيږي، ریټ گزاره کوي. او چې بارډر بند دي، خلک یې په قاچاقي لارو باندې راړي نو هغه مال هم خرچه زیاته کوي، او لرې لرې علاقو ته راوړي چې ګاډو خرچې هم پې ډیر راځي نو مال بیا ورسره خیږي. سوداګر وایي د پېښور په بازارونو کې د بلخي څاروي له افغانستان نه راځي، په داسې حال کې چې ځایي څاروي له وزیرستان، مومند او نور قبایلی سیمو څخه راځي. د افغاني څارویو بیې په اوسطن ډول ټیټې دي او زیاتره خلک د قربانۍ لپاره دغه څاروي اخلي. پیرودونکي وایي چې ډیری خلک د قربانۍ لپاره کوچني څاروي یعنی ګډ او چیلې غوره کوي. په پاکستان کې د انفلاسیون له امله د قربانۍ د څارویو بیې هم لوړې شوې دي. اوس اکثره درې یا څلور کسان په ګډه قربانۍ کې برخه اخلي. نو سبا چې کوم حالات دی، هغه کې دا پرچیزنګ پاور د خلکو بالکل کم شوی دی. نو خلکو زیات تر رجحان د جوائنٹ قربانی تر ترجیح کې، چې کوم مال 2-3 ایئرز اگو په 30-35 هزار کې ملاوې دو، هغه اوس ورکوټ مال نه ملاویږي. او په دې 30-35 هزار کې خو کولی دا غټ مال کې حصہ ملاویږي، نو خلک مجبور شو دی غټ ځناور ته. او ځایي سوداګر وایي پېښور د قربانۍ د څارویو تر ټولو لوی بازار دی. د خیبر پختونخوا ترڅنګ د هیواد له نورو ښارونو څخه هم خلک دلته د څارویو پیرلو لپاره راځي. ولی محمد د مومندو قبایلي سیمې څخه یو سوداګر دی. دی وایي له افغانستان څخه د غیر رسمي لارو له لارې واړه څاروي کاچا کیږي چې د دوی پر روزګار منفي اغېز کړی دی. اوس په دې څارو مونږ ډېر اثر دی کنه، بغیر ته چې دا کوم چیلي تینې ولاړ دي، دا ډېر په کم قیمت خرڅیږي. زمونږ د ځنګلي د اصلي څاروي چې کوم دي وطني، دا پاغریټ په بیا غوینه لږه ترزان ملوي. د پاکستان او افغانستان ترمن د خراب اړیکو لامل په بازارونو کې زیاتره ځایي څاروي موندل کیږي چې د افغاني څارویو په پرتله د 100 زرو څخه تر 15 زرو کلدارې زیاته بیه لري. تیر کال د پېښور عالي محکمې افغانستان ته د څارویو په صادرولو بندیز لګولې چې لا هم پر ځای دی. سوداګر وایي د پاکستان د حکومت د دې پریکړې په غبرګون کې افغان طالبانو پاکستان ته د وړو څارویو په لیږلو بندیز لګولې چې له امله په منډیو کې بیې لوړې شوې دي. بدا هلته کې چې کوم دی، د غټ مال لږ کمی دی او پاکستان سیډ نه تجاران کوشش کوي چې وړی، خو هغې سیډ دا هم نه شي اوښتی، لکه مال نه وړي دی سیډ نه. دوی چې کله دې سیډ نه مال بند کړي، هغوی هم بیا هغې سیډ نه مال ورباندې بل کړي او نه راځي. بس چې مال را نه شي، خامخا بازار خیږي ورسره. ځایي خلک وایي که د پاکستان او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ نرمه پالیسۍ او اړیکې ښې شي، د دواړو هیوادونو اقتصادي کړکیچ ختمېدای شي چې له مخې به یې نه یوازې د قربانۍ څاروي په مناسبه بیه ترلاسه کیږي، بلکې عمومي تجارت ته به هم وده وموندل شي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.